دردونه هر یو شی در باندې تیر شي تاسو باندې کې ډیر د سیمریزان راولي چې دا وی دلته دا یا بچو به سمره دا کول شي خو کې پروزه دا وی تاسو چې ده دا وکه په کوم ملاوي کې تاسو په مخ کې هر قسم مریض راځي یور زو بابا چې د مونږه الاریش نه راتللو نو په لار چې د مونږ دسه دا پیشنټو قتل چې دوی نشې کول یاوی په نشو لګیو نو اغه د فوټ پات باندې ناس دی پټلو باندې نو مونږ الته اوی ته درې دلو چودري دلو اغه سر رزالت کې کین السلام ما ور سره خبرې وکړي چې آیا تاسو نشو تراغله تاسو خپل علاج ولې نه کوي نو اغه ټولو یو خبره کول چې مطلب مونږ نشه شروع کړی دا پهل مونږ نشې د غولو خو اوس مونږ نشه پرې خودل غوړو نشه مونږ نه پرې ما کوشش دا چې دوی دوی سره زه کینم دوی سره خبر وکم نو اغه لیا سر بیا زما دا سوچ رالو چې زه دی فیلډ ته راشم په دې فیلډ کې کافی مشکلات دي دا نه ده چې مطلب اغه د پیشنټ سایډ نه دي دې کې دین علاوه نور هم د مسلې دي چې اکثر سمره ډیلران دي داغي نه تریټس ملاوي خامخا چې مونږ پیشنټ راولو دا وی خو اغه یو کاروبار دی اغه روان اغه بند شي نو دې کې مشکلات خو ډیر دي خو بس حوصله مې وکړه چې د فیملی سپورټ شو سو دغه شنو اغه سری بیا زدي فیلډ ترال سمره مل ډرګ ډیکټي آی کی 20% چې د فیمل هوم ډرګ سایټ ته تلي خو زمونږ پښتون معاشره کې دای کنه چې مونږ یو خزا یو دسي هاسپټل ته نه ورکو یا اوی ته دا بد لګي چې مونږ اوای چې زمونږ زنانه هم د نشو سایټ ته تلي دي ځکه چې از ا فیمل مونږ وګورو یو خزا چې دا غا پورا مطلب کور ساتي دا غي په سر کافي ذمہ وارانی چې دا کور مطلب مشر خزې وغیرہ د سایډونو تراشنه زمونږ د کورونو بیا سه حالات پاتې شي یسو چې درزم درزم دلبره